مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز د نوریدونکو السلام علیکم په دې لچې خو اخوال لري درن نوریدونکو د هواد ل ختیز ننګرهار څخه داسې راپورونه خبرې شوې چې ګویا د دغه ولایت ل دوه مشتو ل سوالې څخه په نه هغه کې داعش فعال ده او د خپل ځان ته ځای موندلی یا د طالبانو په وړاندې یې مبارزه پیل کړې او طالبان یې هم دلته تر ډېره حده پورې ځپلي دي. د دې تر څنګ ویل کېږي چې ګویا په ننګرهار کې پاکستاني ملیشي د داعش تر نامه لاندې هلته جنګېږي. همدا ډول پخواني ولسمشر هم ویلي دي چې داعش د عراق او سوریې په کورنیو چارو کې د بهرنیو له بې ځایه مداخلو څخه رامنځته شوي دي او ټینګار کوي که چیرې په افغانستان کې د داعش د نفوس ساحه پراخه شي نو منځنۍ آسیا، روسیه او چین به له نوي ګواښونو سره مخ وي. نن پر دغو مسایلو بحث لرم چې رښتیا هم د داعش پروژه یعنې څه ډول پروژه رښتیا هم منځنۍ آسیا ته د ناامنۍ د غځولو مسله که د کور دننه د ستونزو رامنځته کولو مسله به هم یو ځل بیا راشي. طالب کوچنی نوم خو داعش یو لوی نوم چې کیدای شي پر دغه لوی نوم باندې ډیره لویه جغرافیه تر تهدید لاندې راولي. نن پر دغو مسایلو بحث لرم. له ما سره په بحث کې میلمه ده ښاغلی اسحاق اتمر. په دې هیله چې تاسو مې هم ملتیا وکړئ. اتمر صاحب ستړي مه شئ، ښه راغلاست. علیکم السلام. بیا ستړي مه شئ. د داعش پروژه که رښتیا هم د سوریې او د عراق لپاره څکه یوه پروژه وه، خو د افغانستان لپاره څکه بیا هغه بڼه بل ډول ښکارېږي. څه فکر کوئ چې په افغانستان کې د دغې پروژې یا د دغې ډلې موخه به څه وي؟ د داعش پروژه یقینا چې افغانی پروژه نه ده، یعنی داعش د افغانستان لپاره نه بلکې د منځني ختیځ لپاره مخصوص د عربي هیوادونو یو افراطي سودي مذهبه تقریبا په وهابي بنسټونو ولاړ یو پروژه ده. او داسې ویل کېږي چې د دغه پروژې شاته سهیونیزم او امریکان ولاړ دي. په حقیقت کې د شوروي اتحاد د ړنګېدو نه وروسته امریکایان معمولا ځان ته داسې یو دښمن که فرضي دی او که حقیقي دی انتخاب کړی چې هغه مخالف قطب یا مخالف جهت اسلام دی. زه داسې فکر کوم چې د عربي هیوادونو په عربي هیوادونو کې کوم جنبشونه کوم د عرب د خیزش په نوم چې یاد شلو دغه ټول شا د دې شاته امریکایان او صهیونیزم ولاړو او دغه هیوادونه یې هغه قوي منابع چې دوی درلودل هغه قوي ریسورسونه چې دوی درلودل یو بل پسې دا ړنګ شو. په منځني ختیځ کې د صدام حسین رژیم د ثبات له درکه د منځني ختیځ ثبات ساتلی و. د اقتصاد له نظره د لیبیا د ببر القذافي رژیم د اقتصاد له نظره په سیمه کې بې نظیره اقتصاد و او په سیمه کې بې نظیر یو پیشرفت و چې دی د لیبیا دپاره ترلاسه کړی و. په هر صورت په مصر کې، په تونس کې، په لیبیا کې او دغسې که تاسې د نظامي پوتنشیل نظره وګورئ سوریه یوازینی هیواد و چې کولی شو چې اسرائیل سره په نظامي برخه کې همسري وکړي، یعنې اسرائیلو سره د دوی نظامي پوتنشیل برابر و. عراق هم همدغسې یو هیواد و چې کولی شو چې منځني آسیا ته کوم تهدیدونه چې دي د عراق د نظامي قوت په وسیله دا دفع شي. متاسفانه دې سره جوخت د یوان مسله رامنځته شو. همدغسې دغه سلسله امکان لري او زه داسې فکر کوم چې سعودي عربستان، بحرین او قطر به دا په خپل لبونو کې راونغواړي. هدف دا دی چې دلته دغه سناریو کوم چې القاعده و، کوم چې بوکو حرام و، کوم چې دغه اوسنی داعش دی،
کم چې دغه سیدور افراطی ډلې دي د منځنی ختیځ د پاره دغه هغه پروژې دي چې د امریکایانو د خوانه او د لویدیځوالو د خوانه په سیمه کې دوی د ډېر په خوانه دوی سره روابطو دغه باندې دا د سیمې هیوادونه وټکول. په طور د مثال تاسې د مصر د حکومت کوم حکومت چې هغه په رایه باندې راغلی و د بهبدي بورسي حکومت هغه هم دوی ړنګ په همدې نوم چې ګویا دغه دغسې یو مفکوره لري چې د اسلامي او اسلامي جهاد پر بنیاد باندې ولاړ دی او دغه مسایل تاسې ګوري چې دوی په دغه بهانه باندې منځني آسیا ته غواړي چې لاره پیدا کړي. افغانستان او پاکستان ته هم دوی په دغه نامه باندې دوی راننوزي. په حقیقت کې لکه چې مخکې تاسې ویل خپله داعش افغاني پروسه ده، بیخي دغه مفکوره اصلا افغاني نه ده. په هغه باورونو باندې، په هغه سنتونو باندې چې داعش باور لري، افغانان په هغه باندې اصلا باور نه لري. دا د افغاني باور او سنت په مقابل نقطه کې دوی قرار لري. په طور د مثال د دوی برخورد د ښځو سره، د دوی برخورد د نورو مسلمانانو سره، د دوی برخورد د هغه هیوادونو سره، دا کاملا د افغاني او اسلامي برخورد سره توافق نه لري. نو زه داسې فکر نه کوم که دوی دلته دغسې ریښې پیدا کړي چې هغه وشي کولی دلته ځان د همیش دپاره په دوامداره صورت دلته دوی پاتې شي. یوه اړیکه لرو شنک شیرزاد صاحب موږ سره په لیکه کې ده. شیرزاد صاحب سړی مشی مهرباني. السلام علیکم جبران صاحب، تاسو ته استاد محترم میلمه او لیدونکو ټولو ته سلامونه. علیکم السلام، تاسو ته بیا سړی مشی محترم. دغه د ننګرهار په اتم ولسوالیو کې چې دغه یو پنځلس شل کسان داعش په نامه راغلل او دا مکمل ټول طالبان یې خالصلا او څوک یې ویشت، څوک یې مړه کړل او څوک یې وشړل، ټولې ولسوالۍ خالي کړې. دوی تعداد تقریبا اتیا او پنځوس شپېتو کسانو شاوخوا کې وو. مګر زمونږ دولت په ډېر لوی قوت سره چې د ګمبیري دسته خو ورباندې ټوله ډکه ده او دوی نشي کولی چې دا اته ولسوالۍ هغه په څو ورځو کې خالي کړي. دوی خالي کړي، ځان ته امنیت پکې راولي. همدغه زما پوښتنه وه د محترم میلمانو سره. بله بله، ډېره مهمه مسله ده رښتیا هم. چې ستاسو په وینا تر شپېتو یا اویا پورې داعشیان وشو کولی چې په نهو ولسوالیو کې خپل ځان ته د پښې ځای پیدا کړي او هلته طالبان وځپي، خو افغان حکومت له دومره وس او توان سره، له نړیوالې مرستې سره سره، ولې ونه شوه کولی رښتیا هم چې دغه نهه ولسوالۍ د طالبانو له حضور څخه پاکې کړي؟ دا هم ډېره مهمه مسله ده. اتمر صاحب مهرباني. ګورئ، ښه سوال دی. لکه چې ما هم همداسې اورېدلي، تقریبا تعداد ما ته معلوم نه دی. په هغه ولسوالیو کې چې داعش راغلی هلته یې طالبان ختم کړي دي. دوی په حقیقت کې د خلکو هغه نظریات یا د خلکو هغه غوښتنې چې د دوی نه لرودلي دي، هغه یې ډېر په پام کې نیولي. په طور د مثال هغه ګروپونه چې هغوی به د اوښتو زکات پیسې د خلکو نه ټولولي او خلک به یې ځورول، دا په دې بانا نه دي چې خلکو داعش سره مرسته کړې. دا په دې بانا دي چې هر څوک چې د خلکو د آزار او ځورور نه خلک وژغوري هغه ته خلک مراجعه کوي. که واقعتا دغسې چې دوی طالب د سیمې نه ویستلی او دوی د خلکو په عادات او رسومو باندې غرض نه لري، که دوی مکتبونه پرانیزي پاتې کول غواړي، که دوی جنکیانو مکتب ته څه نه وایي، که دوی مامور ته څه نه وایي، نو دا خو هغه شی دی چې خلک هم دغه غواړي. دقیقا اتمر صاحب، ښایي همدغسې اوسې په لومړیو سرونو کې چې ملي ځواکونو ته به وایي چې تاسو که هر څنګه کار کوئ موږ غرض نه لرو، تاسو به دلته خپل ژوند کوئ. همدا ډول لکه څنګه چې تاسو اشاره وکړه چې مکتب به نه بندوي، د ښځو حقونو ته به درناوی کوي، هر ډول هغه قانوني کړنې به کوي چې هغه ملت غواړي. یو ډول دی د ملت د زړه ته د رانږدې کېدو مسله. د نن لپاره به داسې، خو د سبا د ګواښ لپاره څه کوئ؟ بیا مسله له طالب نه ډېره ګواښونه یې د دوی یو فلسفي یا طرز تفکر یو هغه جانبینی دی. یو دا مسایل دي چې په تکتیکي ډول سره دوی چې کوم ځای ته ځي موقتي برخوردونه دي خلکو سره.
لکه چې مخکې ما عرض وکړ د خلکو هیله دا ده چې خلک امنیت ولري، خلک کار او روزګار ولري، خلک مکتب ولري، خلک ونه ځورول شي. که دغه څو شیانه د خلکو دپاره برابر شي نو خلک هیڅ مشکل نه لري. اوس د دې سوال دا چې مثلا دومره امنیتي ځواکونه مونږ لرو ملي اردو، دوی ولې نشي کولی د خلکو زړونه ترلاسه کړي؟ دا دا معنا لري چې دوی ښه مدیریت نه کوي. په دې معنا چې مثلا کله چې دوی عملیاتو ته یوځي ته ځي خلکو سره د دوی برخورد، زه نه پوهېږم چې دا به صحیح وي که غلطي، د دوی برخورد بې ځایه کسان وژل، بې ځایه اذیت کول خلکو ته امکان لري. دغه د خلکو هغه مشکلات دي چې خلک دومره دوی نه راضي نه ښکاري. په هر صورت اوس به د وخت نه مخکې خبرې که به کوایو چې و دغه کسان آیا دوی دغه داعش دی که دوی بل څوک دي، او که دوی داعش وي نو تاسو د کوم ځای نه پوهېږئ چې دوی هغسې خلک دي، یا که دوی خپله تاسو ته وایي، یا که دوی بیرقونه لري. په هر صورت د اوس دپاره دوی باندې قضاوت سخت دی. ولې د اوس دپاره واقعیت دا دی چې دوی په هغه ولسوالیو کې چې دوی شتون لري، دوی کولی د خلکو ضرورت تر یو حده پورې په خپل لاس کې واخلي. یوه مهمې مسلې کیدای شي اکبر صاحب، یو دا چې د طالب سره د صلح خبرې روانې دي، طالب به یو ډول نه یو ډول د صلح خبرو ته حاضرېږي، خپل هغه مخالفت به په سیاسي مخالفت باندې اړوي یا په سیاسي بهیر کې به یو ځای کیږي، چې د طالب نوم به یوازې له صحنې څخه ورکیږي، خو په اصل کې به هماغه طالبان، هغه سخت دریځې طالبان د داعش تر چتر لاندې باندې د داعش په نامه باندې فعالیت کوي. دویم دا چې طالبان به هم تر ډیره حده پورې په ځینو سیمو کې فعاله اوسي، د هیواد په جنوبي ولایتونو کې به فعاله اوسي، او داعش به هم دلته د منځنۍ آسیا د هیوادونو د نارامه کولو لپاره څخه کارول کیږي. نو د افغانستان غرب او د افغانستان ځینې سیمې به د دهلیز په توګه داعش کاروي. که دا ډول یو تحلیل رښتیا هم موجود وي، موږ به بیا له دوو ستونزو سره مخ شو. یو به له هغه طالب سره مخ شو چې موږ 14 کاله ورسره مخ وو، اوس به هم ورسره ځورېږو. دویم به له هغه داعش سره چې هدف یې د شمال د هیوادونو ناامنه کول دي، او د هغو طالبانو افراطي ډلو سره یو ځای شوي دي چې ګوي بیا له طالب څخه یې دوه چنده درې چنده ظلم او یا هم زیاتی پر افغانانو باندې زیات شي. خبره داسې ده چې که په لوی سناریو کې یا لوی بحث کې وګورو چې تر اوسه پورې نامعلوم دی، دا د لویدیځ یو ستراتیژي دی چې دوی د سیمې نه څه غواړي، سیمه کومې خواته بیایي. او د لویدیځ ستراتیژي هم د 2 کالو، د 5 کالو، د 10 کالو دپاره نه ده، دا د 100 کلونو، د 200 کلونو دپاره دی. په دې بحث کې دغه ټول که داعش دی، که طالب دی، که بل څوک دی، که بل څوک دی، دا د ټولز په وسیله، د افزار په وسیله د دغه ستراتیژي دپاره کارول کیږي. او متاسفه افغانستان د دغه ستراتیژي د تطبیق یو جغرافیه دی. نو په دې بحث کې که داسې بحث وي، دغه ټول یو پروژې ته کار کوي، یو خواته روان دي، د یو بل لوی بحث دپاره د نمونو د اورېدو مسله ده. او بس یقیناً اوس که تاسې مثلا د طالب راتګ وګورئ، دا خو زموږ او تاسو په ژوند کې دا پېښه شوه، د طالب راتګ، طالب هم د اسمانه نه ښکته شوی، طالب هم د دغه مجاهدینو د بقایاو نه یا د دغه مجاهدینو د صفوفو نه راوتلی یو بل ګروپ. د دوی فکر او د مجاهدینو فکر یو فکر و، د دوی خط او د مجاهدینو خط یو خط و، لیکن دغه لاملونو له کبله چې مجاهدینو په خپل د حکومت په دوره کې ترسره کړل، د هغه دپاره یو عکس العمل و. عکس العمل هم دغه و چې راغلل، دوی امنیت یې ټینګ کړ، مثلا بعضې کارونه هغه چې مجاهدینو کول، ناروا غصبونه، ناروا تجاوزونه، د پیسو راټولول، مثلا دغه نور کارونه چې موږ او تاسو د سر په سترګو ځلیدل، طالبانو دغه کړی ختم کړ. او دغسې یو 4-5 کاله دوی په ټول افغانستان کې دغسې یو نظام راوسته چې عربي او ابدیت و. دا چې هر څه وکړه په دې باندې بحث نه کوو. د هغه نه وروسته کله چې دغه حکومت انتقالي و، دوی راغی،
نو دوی هم اول کې افغانان داسې فکر کوو چې مونږ دغه تور تاریخ سره زیاتي خدای پاباني وکړه او نوی نظام او نوی دیموکراسي او نوی حرکت پیل شو. هغه ته هم تر یو مرحلې پورې خلک ډېر خوشبینه او امیدوار وو. هغه کوم چې فساد ډېر شو، هغه کوم چې تجاوز ډېر شو، هغه کوم چې مخدره موادو مافیا ډېر شو، هغه کوم چې د ځمکې غصب ډېر شو، هغه کوم چې رشوت او فساد ډېر شو، بیا یو بل عکس العمل دی هغه په مقابل کې چې یا د دې نوم تاسې طالب ته ورکوئ، یا د دې نوم تاسې یو بل ګروپ ته ورکوئ. په هر صورت خبره دا ده چې دغه حرکتونه، هر حرکت چې رامنځته کېږي، که هغه په ماهیت کې د هغه نظام د ځینو خرابو ناوړو حرکتونو او نتایجو زیږنده ده، کوم چې د هغه نظام خلکو دپاره ورکړی، یعنی خلک بالاخره که داعش کېږي، که طالب کېږي، که کوم بل شی کېږي، علت یې همدغه دی چې یو عکس العملي حرکت دی د هغه ناخوالو په نتیجه کې دغه حرکتونه رامنځته کېږي. زه و سل په سلو کې دغه ټول حرکتونه ډېر پاک او سپېڅلي حرکتونه نه بولم. ما دپاره داسې شک ښکاري چې دغه ټول د هغه لویې برخې، د هغه لویې بس، د هغه لویې سناریو یو برخه دی چې دا لویدیځوال په سیمه کې غواړي. د هغوی اوسني جګړه د دې دپاره نه دی چې داعش ته دوی ډېر علاقه بندي، یا طالب ته، یا مجاهدینو ته. د دوی علاقه ډېر خپل اهداف ته دی، خپل ستراتیژیک موخ ته دی، او هغه اوس په نړۍ کې د دوی اهداف منځنی آسیا ته رسېدل او د هغه منابعو نه استفاده کول، او په منځنی آسیا کې دوی خپله روسیه بهار کول، ایران مهار کول، چین مهار کول، همدغس نور د سیمې هېوادونو باندې خپل تسلط ساتل دغه دی. دا اوس امریکایان نه غواړي چې خپل لسکر ووژني په دې کې. تاسې د عراق جګړه وګورئ، د افغانستان جګړه وګورئ، دا لس کلن یا څوارلس کلن، د لس کلن جګړه د هغوی دپاره دغسې د یو تمرین او د یو اپریشن حیثیت درلوده چې دوی خپل عسکر په دې کې، که تاسې دغه محاسبه وکړئ، دوی په افغانستان کې لس لکه عسکر وروزل په دغه جنګونو کې. دوی په افغانستان کې هغه خپل نظامي تولیدات یا سلاوې وازمایلې. دوی په افغانستان کې هغه آخري ټکنالوژي خپل وازمایل. دوی په افغانستان کې خپل ټول تمرینونه ترسره کړل، او دغسې په عراق کې. اوس دوی غواړي عراق نه هم خپل سرتیري وویستل، د افغانستان نه هم خپل سرتیري وویستل. اوس دغه جګړه به په افغانانو، په عراقیانو باندې کوي، په دې نوم به یې کوي چې سنی شویه، په دې نوم به یې کوي چې طالب او داعش، په دې نوم به یې کوي. دا به کله مخته ځي، دا به کله وروسته ځي. لکه اوس تاسې دغه یو کال ګورئ، عراق موسل د یو چا په لاس کې، کوباری د بل چا په لاس کې، بغداد د بل چا په لاس کې. دغه د دوی اصلي هدف دا ده چې دغه خارون، یعنی اکبر صاحب، شر اوس جوړ شو، شر کې به دوی نندارچیان اوسي او بس. متاسفانه موږ هغه څه چې د لاسه ورکوو هغه دا ده چې موږ خپل منابع د لاسه ورکوو، موږ خپل افغانان د لاسه ورکوو، موږ خپله دوی جګړه زموږ په جغرافیه کې راځي، چې نه دغه درې واړه د افغانانو دپاره تاوان دی. پردۍ جګړه قرباني له موږ نه اخلي. یقینا حاجي صاحب ظفر له موږ سره په لیکه کې د حاجي صاحب سړی مشي مهرباني. لخر څه د مخه تاسو دواړو ته خپل احترام وړاندې کوم، له پردې چې موضوع لږ روښانه کړم. مهرباني. هغه چا چې تاریخ جهاني ویلی، په جهان کې د پټرولو ډیزلو اولین مرکز چې دا ختم اصول ده، ختم اصول د کورد له منطقې تېرېږي. کورد په درو مملکتو کې، په عراق، سوریه او په درو سره ملاقاتو کې ده. هغه داعش چې په غرب کې هغه کې جنګېږي، په عربو کې، هغه داعش د امریکایانو لخوا اداره کېږي او له غوښ طرفو لخوا مسله شوی ده. یګانه هدف یې دا ده چې کورد آزاد شي او د جهان مرکز د ګازو پټرولو لاسته راشي. دا یو موضوع. او دغه داعش چې دوی په افغانستان کې وایي، دا
دا کبیر ښکالا په نامه د مجاهد سیالت جنگیدل په افغانستان کې افغانستان یې زاداو یا حرکت کې کاو بیا په نامه د طالب سره بیا له طالب سره یې تبدایش راوی او بیا هم تبصره پی کیږي چې دا پاکستانی ملیشی دی په هر حال دا د پاکستان او د امریکا لخوا اداره کیږي خو هدف یې دغو ځانته ده یعنی په افغانستان کې له دې کوریډوره په مقابل د چینو روس کې دا هغه کیږي اوس راځمه ډېر تعصب کومه چې ولې والي د پکتیکا په یوه خبره باندې لمغه سه لرې سه او قومندان صاحب د کول اردو نمبر یک په ډېر ښه ضاعت دی خپله ورکوي زه تعصب کومه ولو که دا نولس والي ده چې دا اسم نیول کېږي نو د ده ولدې په څه شی ده او بیا دا میاوي چې په کونړ کې هم هغه کوي که دا واقعیت وي دوه میاشتې بعد ولا که دی په جلل آباد کې کښېني تشکر ډیر زیات مننه کوم ستاسو لاړی کې څخه یو لنډه د ملرودن رودن کو بیا را ګرځو ستاسو ملتیا غواړم